دا پلوشه خان وی وی مون پختانه نو دا پختانه ستا په شان دی وی چې پردی الکس ته تختې دی ته مو پلارونو خويند عزت ته نه دی کتل پردی الکس ته تختې دی دا پختانه ستا په شان دی وی زویم کنه چې دا به شرمې ته د ټیک ټاک نه ختم شي خدا به کله ختمي نه زمونږ د پختنو عزت په ټیک ټاک باندې راځي تاسو ملګرو دا ویډیو ګورئ دا غي نه پاتې تاسو یو خبره دا یو به شرمې جنې دا تاسو دا ویډیو ګورئ شکل دی نیول دے ما پسے کاکا پسے دے کونا را پرانستے دے رابشم پا میز با دے اوشلو مگورے پی غیرتا ملگرو تاس ویڈیو کو تلا پا دے جلدات پانے یو بیشر مجینے را گلے گا زمون دا پختو پیم بند نامل او پل زانم بند نامل زمون دا پختو جنازے میں بسلا را تختې دې لیدنه په یو ټک ټاک باندې تاسو راځي دا باندې تاسو ګړکړي او دې سړی سره ولاړه دا په لاره سړی صحیح نه دی کو دا سړی ونه ته مدا خپل خاصه په خپل کوه کړو دوی له ځان ته پښتانه وي یار پښتانه خدا سي کار نه کوي چې دا کم مرنګ پښتانه کې خلک دي زه خو دې هر کو ته حیران یم پر سړی باندې لاس چولې ته برمن سره ولاړ دې مړ دا زموږ حال دي دا زموږ ته پښتو دغه دی یار تاسو لک سوچو کې مرګ دا شرم خبره ده دا شرم وی دا زمان دا بچو پلار دا زمان میڑا دے دا پزور رنگ خبری تا سو دے جینے دا ٹک ٹاکو کرے پلوشای نوم دے او پتن مردانے دا کسی کی تا قسم پخ دے اگر نو بھی پوشا نوم مردانے اگر نوم دا پختو یہ مشار مولا او تو بے مالا پختو نو بیا خود دا پختو مو اکر بیا خود دی بنگالیانو کی دا بیڑو میں نے جوڑا با زمان دا پختو شاد میں زمان دا پختو پسی خلق خبری کئی او پا کمنٹس کی اور دا خلق کم کم کنزل کیا دیر پزول جینے دا چی دا سی آنگا ویڈیو گانے دا جوڑا گیا زما دا ویڈیو مطلب دا دی چې کوم ځای غلط خبره کی کوم ځای غلط आवाज کنه دا غي پر څه خبره کوم دا جینې چې کوم دا نو دا د ټک ټاک نه بس ختمول په زول ویډیو غانې کوي په زول ازمون د خلکو په څیر خنداګانې کوي زمون د جامو په څیر خنداګانې کوي دا هر چا سره لپړه راوسته دا هر چا سره بس جګړه دا په ټک ټاک باندې بس دا بس دې ځای ویډیو کوي هغه بس دا غي ځای ویډیو کوي مړ له شرم کولو له حیا او په خپل کور کې کینه ترا تختې دې جنې او ته څنګه مالې ویډیو غانې کې یار دا و چې یو انسان چې نه ته خپل پاک دښمنی شي او دا مالې ویډیو غانې کې مخ نه پټکړي یا ځانې پټکړي ته دا خپل کمنټونه ورته په ځاله کې څنګه رنګ کمنټونه کوي دې کې کو شرم مې نه دی په خپل کمنټونه درنه دا خپل ټیک ټاک بند کړو زه یو درخواست بیا کوم دې خپل ګورنمنټ ته چې دا ټیک ټاک دې بند کو سلا او کولا مې کو سلا زه په دې نه پوهېږم چې دې کې چا څه خو چې داسې رنګه دا جنې کې باندې ټیک ټاک کی کنه زم چې دا ټیک ټاک سبا باندې چې نه نه بنتي دې بزانت موبایل ما ته رسیدي الیاس داسې وي او کاکا داسې وي او پلان کې داسې وي زه خو دې ته حیرانې مړ ځان دې کار کړي په ایمان نه ته ما چې په عزت خپل کور کې کینا او د بچو عمرې ستا بچی مو وي کنه چې زمو د مور د خپل لاندې جنت دی ته یو مور مور او مور لاره تعالی کوم مقام ورکړي خپل کور کې په عزت باندې کې دا زمو درخواست ده او د یو کښه په حیثیت باندې درته وایم ډېر خپل مخکاري او د خاوند د نور قسم په دغه نه غټ بریتو نه دي او په ایمان کله له حیا په کیه ترې د خپل خزه له خپل لاس مات کې دا په دې ته پر بل ویډیو جوړه کی دا سټیم کی نه در خاوندانو په سپورټ باندې کی مونږ دا نه وایو چې دا به سره سپورټ ته زمونږ و سره سکار دي خو لکه به دا به شرمې دي لکه کم کې سیدا زمونږ د پښتو جنازه حاصل کړي او لکه پاتې له نور جنازه ته نه وایي ملګرو زما دې ویډیو مقصد دا نه تاسو پسې خندا کوئ یا بل چا پسې خبرې کول پکار تاسو ملګرو پخپله کوئ